په دې وتوانېدلو چې د کرکټ د بینالمللي شورا دایمي غړیتوب مو هم ترلاسه کړي. الحمدلله نن دغه نړیوال جام د نمایش لپاره دلته راوړل شوی دی. زه امیدواره یم چې داسې ورځ به هم راځي چې دغه جام د دغه اتلانو په مټه ګټو او هېواد ته بې راوړو او الله جل جلاله دې هغه ورځ هم راوړي. خو زه هیلهمند یم چې د افغانستان ملي لوبډله به خپل ملت نه خفه کوي او دوی ته به خوشحالي راوړي. خوشبختي دا ده چې د کرکټ بورډ هغه اعتماد چې د کرکټ بورډ د عالی شورا نړیوال عالی شورا سره تفاهم کړی چې په کابل یا په افغانستان کې به 3 ورځې دا جام وي. دا یوازې د کرکټ بورډ لپاره نه بلکې د ټولو ځوانانو د کرکټ د مینوالو او د افغانستان د ملت لپاره د ویاړ ځای دی. دشمنان مردم افغانستان باید بفهمند که اگر یک طرف وضعیت جنگ است، دفاع از خاک و حریم مقدس وطن و میهن ماست، طرف دیگه‌ش قهرمانای ماست و این جوانای ماست که این افتخارا را بر ملت افغانستان و بر سرزمین افغانستان میارن. نو د موږ سره فوټوګرافر و انګلیس و بس دته به مې ویل چې تجمل کلامه د څوک دی وای دا فلم جوړوي بس انګریز ده. دغه انګریز یو ورځ مسلمیار سره مرکه را سره درلوده چې تاسو څه غواړئ اوس د کرکټ نه. ما ورته ویل د کرکټ هدف د دغه ځوانانو دا شی دی د ملي لوبډلې چې په وخت زمان سره به دوی نړیوال جام ته ورسیږي او په نړیوال جام کې به لکه استرالیا او انګلیس او پلانکای او ویسټ انډیز دغه ته به ماتې ورکړي. د غیر ارادي وخندل که نه وایي دا خو خوب خیال ده درته څه وایي ما له اراده خو همدغه شی ده. یو خو خدای پاک هغه ارمان پوره کړ چې دوی نړیوال جام ته څو ځلې ووتل او هغه په سرانو کې هغه سر ملک چې و ویسټ انډیز و هغې ته یې هم ماتې ورکړله. یعنې دا خو په رښتیا موږ د ګټې په ارادې ځو. موږ هېڅکله د بېلاتو په ارادې نه تللي او نه ځو. پښتو یو متل دی کوم خلک چې غریږي هغه ورېږي. نو موږ ځکه نه غریږو چې هسې نن بیا ته ونه ورېږو. نو دغه موږ په دې کې ځان غلی کړی دی.